السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ په دې هیله کې ټول سره تاسو جوړ وای او زندگی وختونه مو بخیره خوشاله سره تیریږي. نو د یو څه ځان ورسره بیا تاسو پر وړاندې حاضر شوم، تاسو ته معلومات در وړاندې کوم. نو ملګرو، دې ویډیو کې زه تاسو ته درخایم چې څنګه کولی شو مونږ خپل فیسبوک چې دا ډیر تیز وساتو. مثلا کوم معلومات چې خلک اپلوډ کوي مونږ ته پر خپل وخت را ورسیږي او زمونږ فیسبوک تیز کار وکړي، زمونږ موبایل هینګ نه کړي، زمونږ موبایل کومه سټوریج یا ذخیره چې ده د موبایل هغه ډکه نه کړي. نو څنګه کولی شو دغه ډول کار مونږ پر خپل فیسبوک باندې وکړو؟ نو دا زما فیسبوک ایډی ده. نو د دې لپاره اوس ګورئ، فیسبوک چې دی ډېر وزن چې وي نو 2 MB یا 3 MB وي. اوس زه درته ښایم چې زما موبایل کې څومره ځای نیولی دی او زما د موبایل میموري څومره ډکه کړې ده. نو دغه ګورو، نو ستاسو موبایل هر ځای کې چې وي، نو ګورئ زما جنرال ته چې راغلم، تاسو به په خپل موبایل کې دغه ځای پیدا کړئ. ګورئ، نو ستاسو د موبایل سیټنګ په هر ځای کې چې وي، زما موبایل نوټ 3 دی دلته دی. نو کېدای شي ستاسو موبایل بل ډول سیستم ولري، خو دا ډول نوم به وي یا به یوازې AWP مینیجر وي. ګورئ دا زما فیسبوک دی، اوس ګورئ چې زما څومره ځای نیولی دی موبایل کې. یو اندازه صبر ورته کوو، ټوټل وګورئ 380 MB ځای نیولی دی. اپلیکیشن چې دی خپله 16 MB دی او زما د موبایل کومه ذخیره چې ده هغه 380 MB دی نیولی ده. او دلته وګورئ 1080 MB چې دی اضافه نور فایلو نیولی دی. نو کله چې دغه تاسو کلیئر کړئ، ستاسو فیسبوک هم قوي کیږي او ستاسو کومه سټوریج یا د موبایل ذخیره میموري چې ده هغه هم کمیږي، ستاسو موبایل سپیډ ورسره 1/2 کیږي. او ځینې وختو دغه مشکل فیسبوک کې راځي چې هلته تاسو ته لیکي چې ستاسو د موبایل کوم تاریخ او ټایم چې دی هغه برابر کړي، ولو که ستاسو د موبایل هغه ټایم چې دی هغه برابر وي خو تاسو ته معلومات نه راځي. نو تاسو به راشئ دلته به کلیک وکړئ، یعنی ورسته به اوکې کړئ. اوس ګورئ چې ټوټل 16.3 MB شو. ګورئ مکمل اضافي کوم معلومات چې او کوم اضافي پیلونه چې وو زما فیسبوک سیو کړي وو، ځان سره زما د موبایل سټوریج نیولی وو، هغه له منځه لاړل او زما فیسبوک چې دی نو 16.3 MB څخه 16 MB ته راغی. نو 16 تقریبا 200 MB زما کومه ذخیره چې وه هغه له منځه لاړه او کوم معلومات چې وه هغه له منځه لاړه او زما فیسبوک چې دی 1/2 1/3 هغه تیز شولو. نو کله مو چې دا کلیک کړل، نو دلته ستاسو فیسبوک چې دی هغه څنګه کیږي اوس وګورئ. اوس انتظار ورته کوو ځکه چې دا فیسبوک ریپری شو، لکه سر څخه چې انسټالیشن وشي نو مکمل هر څه یې نوي شول. نو انتظار وباسو چې کله دغه مکمل معلومات خلاص شول، نو تر هغې انتظار وباسو. ګورئ نو دغه ستاسو د موبایل لپاره همداشان د فیسبوک لپاره ډیر ګټور اپشن دی. نو دغه تاسو تقریبا په 1 ورځ یا 1 هفته یا تقریبا میاشت کې هرومرو باید دغه کلیئر شي. د دې په خاطر باید کلیئر شي چې ستاسو هغه اضافي معلومات چې فیسبوک ځان سره ساتلی دي هغه هم له منځه لاړ شي او همداشان کوم د موبایل سټوریج هغه ډک شوی وي هغه هم صفا شي. نو تاسو باید یو کار بیا وکړئ، ځکه چې کله مو چې دغه خلاص شي نو دلته چې تاسو ته ویډیو راځي هغه په خپل سر چې دی هغه پلی کیږي. نو تاسو به هغه بند کړئ، رابشئ دلته به کلیک وکړئ. نو کله مو چې کلیک وکړ رابشئ لاندې به سیټنګ باندې کلیک وکړئ، اکاونټ سیټنګ به خلاص کړئ. نو کېدای شي ستاسو موبایل بل ډول سیستم ولري یا هم دا ډول سیستم ولري، او که دا ډول سیستم وو نو بیا دې ځای نه کیږي. بیا به تاسو د موبایل بټن به کلیک کړئ، د سیټنګ ته چې کله تاسو راغلئ نو دلته به دا وګورئ ایټو پلی، دا به کلیک کړئ او نیور ایټو پلی ویډیو، دا باندې به کلیک وکړئ. نو ویډیو نه اپلوډ کیږي یا نه پلی کیږي او ورپسې به دغه ځایونه دواړه
آن کې د دې په خاطر کله چې تاسو فیسبوک ته یو تصویر اپلوډ کوئ نو هغه وزن کمیږي او کچې ته دا غځای آن وو نو تاسو په های کوالټي سره تصویر هم د شن ویډیو اپلوډ کیږي. نو د ډیرو معلوماتو لپاره د همدې ویډیو لاندې سبسکرایب لیکل شوی دی په یوټیوب چینل کې او فیسبوک چینل کې خو نه لیکل کیږي. نو فیسبوک مو دوست محمد یار په نامه دی په انګلیش باندې او یوټیوب چینل هم دغه دی چې تاسو د ویډیو پکې ګورئ. نو او زه کوشش کوم چې یو بل یوټیوب چینل هم پرانیزم دی. نو تر بیا د خدای په امان، ښه وختونه او رښتیا. نو دا زما د فیسبوک آی ډی ده، نو تاسو کولی شئ په دغه کې عجیب عجیب نوي نوي تازه تازه معلومات، عجیب معلومات، په زړه پورې معلومات او همداشان د کرکټ لایف میچونه وګورئ. نو مننه، تر بیا ښه شی.